قرار مګوري زما د زړه په باب کې نو قرار نوي د خسنې په ګرداب کې بیا د عقل په بندون ټینګېږي نو او زړه لا وچ شي د مینې په سیلاب کې او د محمود او د آیاز په نسب خیال کوي او نسب شرط نه دی د مینې په کتاب کې او تور زلفې د بېهوشه د مسکاته او چکړي رقص په سرو لبانو میوناب کې او یو مور و بډای هغه زمان مزدوری په وطن کې نه موندله د نیستۍ د لاسه دی او سرګردانه نو ښایسته خان یو ورځ وویلي مور ته نو دې وطن کې مې نور نه کېږي ګزران او اجازت یې د خپل مور واخیستلو په طرف د کراچۍ شلو روان او کله پټ کله ښکاره تللو په ریل کې کله کله به پې راغله دې ځوانۍ ته خو لا نه و رسېدلی لا هلکو مخې و ګل د بوستان او کله وږی کله تږی او په دې رنګي او غرض دا چې کراچۍ ته شه رسان یو هوټل کې د یو چا سره ډېره شه راولو په دارنګي دوران د سړي په زړه یوه پېښه شي بله نو که بله او راشه وګوره ګردشته د اسمان د سپین مخ او سره لبان بیا یې وی چې ته څوک یې هلکه او پر ورو یې ترېنه وکړل قرصان
دوینم می خیستا خان وطن می سواته ورخکاری کړلو سیټ تنم نشان سیټ ویل چې هلک ما سره لاړ شه در کوم بخرس خوراک تنخوا پزان زما کور کې وړي لونه دی هلکا زوی مې نشته چې پزړو لرم ارمان او ته هغوی بلو بوي وایم تا تا هیڅ غم مکورا زګر ز شادانو نو هلک سیټ سره روان شو تاج مامدا او پری خوشاله شو واړه خاندان زمانه با تیری دا پدغ رنگه دی هلک له خدای ور کړه ډیر هنرو دی بسیټ صاحب د ځان سره ګرځولو ورته چلی ور یاد کړه د موټرو دی پمرو د سوار له سکلونو د ځواني په جوش راغله ناز پرورو و د سیټ مشرې لورو د لسو کالو کمو زیاتی دغه عمر مقررو پنامه باندې نسرین دغه جنیوا سپین جبین بیرنا کړل کمرو دا بتللا په موټر کې مدرسې تا بیا واپس برات لکو تمازی ګرو دی هلک په موټر کې وړراوللا دا روزګار به مدام شام سحرو او چې نسرین د ځواني په موسم راغا خالی شاو د حبش زلف لخ کرو او دور بلی ډډو زتلی چاپیرا تابوی چی وینزلې پامبرو او تار پتار چی بی زلفی پغړی کی نو هر یو تار بی خړل کول اجدرو او دا سړي روپ پریاد کو پزورا او چی وهلی د لبو په خنجرو او لکعود بی لګیا کړ سر تر پایا او چې پچا بې د خیال کړه نظرو پچمن دي د سینې نوې بهارو نور بسو خو بس دوا ګلی صدبرونو اے پیچو خمو پر د زلف ماران زکنوي زکاوي او چې خلب خزانه لګي گوهار نو پخندا بیتل ډکس پینه خلوا او سبایم نورانی خله بشارو او تاج ماما چې د لالو سمندرو
کیږي ککیږي نو هیڅوک نشتا چې سډاډ ورکاندي خوارتا نو ډری وربوي چې سو کوم خدایا زما زړوي کو چتو زلف دارتا نو هر مدام به پریاد کو دغما نو په خلغه کوله نشګل نگارتا نو هر یو کار د دې دنیا په نر کیږي ضرورت ما شقی کی وره بارتا دیکھو پریدش دغما جڑ پانا اس ورزم بی بی نسرین گل دبہارتا نسرین ہم پڑری وروز لبیللے خود شرمئی غگن کاؤ غم خوارتا عشق دارنگی مرض دے پا دنیا کی سوکی حال ویلے نشی بل دیارتا یو عورت جی جی نئی اوئی درے ورا زہران شمستا دارنگی کارتا ایتی چادل کے خیال رستو گورنوئی او بس چکین پا موٹر کی گوری لارتا لکوا چویس کر وٹارن چکدارتا دری ورچی زڑور شو پا خبرو زڑا حالی وایو گل نگارتا نسرین ویلی سودا مکو یارا پرورو بحال وایم مورو پلارتا چی دا عشقا خبر نوی پا دنیا کی سوکی نہیں سابوی دا سڑوش مارتا زڑنی ولے دے آسترگو تا یوم آدے سوک زڑنی سی دترینا تری گزاردا بے دغمی نور سیوڑ محمد داوی او چراغ دی تی دنیا بازارتا جنہیں خپل مور خبر کړه د دې رازا او دا خبر وی د عشق په سپارو نمور پلار سلا وکړه پکور کې او چراغ لیدا هلک دې د مېرو چې نسرین پدې رضا د مونږ رضایونو
او رسی هر چاته د بخت په ستارو نه یو سړی به یې کاو دای خاوند شو بند بنا یې کړه روانه پر ورونو بندوبستې د وادو ورله روان کو او سر تر پایه کالي جوړې کړل د سرو خشان کې او سالک شو پریخ مینو بسترو د نسرین دا ډری ور ارمان پورا شو لکه شي بلبل د ګل په منجرونو سموده چې په دامیان کې شوله تیرا او جنۍ وه د دې هلک په نندارو شنډې وچې سوې رنګ دا ډرې ورو همیشه به واپس سترګو خمارو جنې و یار حال راته بیان کا ستا دغه ماشومه زه په خطرو یاره رنګ دې ولې زړ دی راته وایه که بیماري غم دې کړمه د دارو او چې د دوو جدایي کوي دنیا کې خدایه پیښې کړي په دوو منظرو قصه وایه دعا ځان ته کړه مومنده تاج محمد بل تا مشه په خیرو هلک ویلی نسرین زړه مې نسکور دی اوس دیدل زما ارمان د بوډۍ مور دی تو خوش په ورځې دیدل د مور او پلار کړي او وروڼو خویندو سره وینې دا د کور دی زما هم دغسې مور بوډۍ په کور ده چې سفر مې تېنه کړی په دې لور دی بیا نسرین ورته ویل چې خفګان مه کوه شوی تا باندې د چا نه ظلم زور دی ګران اورېدونکو دا مونږ دا کیسټ کوو په ورتیر کلي کې چې دې ته مونږ ډېر په تکلیف راغلي وو د واحد ګل پسې او بلکې واحد ګل مونږ دا کیسټ نه کولو د ده یو خوږ دوست دی چې نوم یې احمد غني چې دا د دم دوست دی او زما هم ډېر خوږ دوست دی دې مجبور یې کړو چې دا کیسټ دې مېلمنو له ته وکړه زما هم د
شوی تا باندې د چا نه ظلم زور دی او زه د مورا به رخصت واخلم یاره غمجن مشي رنګ مې ستا دغه متور دی نسرین لاله خبرې مور او پلار کو وی هلک خو په سودا کې کری کور دی نو غرض دا چې مصلحتي سره وکړو درې ور وطن ته ځي او حال نور دی مال سامان وتاړو چې رخصتېږي د مور زړه په نسرین جانه پسې خور دی وی چې لاړ شي د یو څو ورځو دپاره بې د تاسو په مونږ کور لکه د ګور دی مسافر چې رخصتېږي مصري وایا اے مومن د تاج محمد شکور دی په شیشه چې مې غیبت کړي سپکې وایي نو او پلار سپک په خپله سپک نیکه یې چور دی قیمتی شیر پت شنا مورکی نو نپویگم چی پکما ہوا سور دے خلی ما تشچی دا رنگ بیان کا چی تالے دا پلانی غول دا پلانی سپور دے دا دی ہنسی رنگ سگا مانو غوارما تاج محمد وائی عزیز دے کمی رور دے نسرین دا مور رخصتی گنو شي چې به بیا شي د دنونه مورې وربلې الولکا الولکا د مسافر یار سره خپل وطن ته ځینا اے مورې ویل نسرین لورې که لورې نو روانیږي ماته وښایه وختونه ای ورځې به ډېرې هلته نه اخلي که نه اخلي نو شل ورځې پس د خواښې واخله رخصتونه وي نسرین وایي میاشت چې پوره شي نو بیا به راځم مورې مه کوه غمونه وي ای مورې دې دواړه لاس راتاو کړو ای په ښایسته خانې وکړه ډېر سپارښتونه نکلی وی نکلی او پا مخا خالتم وائی سلامنا کیسه بیا شروع کومه مزدارا د زړه غوږ دې ورته ونیسه هوښیاره چې هلک او جینۍ ګاډي کې سوار شنو او د قسمت کارونه وګوره دلداره
د بل غرض د پارا شپاتی گاڑے لاڑو پی خبرتا جنہیں گاڑی کی منا سدمایا را پی خبر صدر ٹیشن کی شلہ کزا کا کزنو وار قطع حیران شوان ددغ کارا پہلک پسی چاپی روہی منڈی مسافر ناشنا دہائی ککارا دغزے دگڑ کپانو پنظر شوا چی ولید لدا پر رخسارا دائی خیالو چی دزان سر بے بوزو مال بسات بطرین وہو دوارا ناگہا دا دکاندار پدی نظر شو پروروی خوال راگ پقرارا دکاندار دا جنہیں اکلو تپوسنا سراسر چی خبر شو دا گفتارا جنہیں شلا پجڑا دی دکاندار تا ویلکم خودی زنو گرم دپلارا گن کپانی اکنزل پتیخ تلالو ویل چتا سمسا پر لٹی پلارا دغا وخیو بابو دا ٹکٹنو چکرونا وچلے برخور دارا اے دکاندار جنہیں باپ تا حوالہ کنوئی حوالہ کا آوی چتی پرواری شکنام دارا بابوی چر کسی راگلی دکمائے دیر کی سور طبیعتی رکھ دوبارہ بابو دیر پدی جنی باندی غمزن شو غمزن شنو آوی چوس خو زمان ربی اتبارہ جنہیں باندھ غم جن شنو وی چوس خو زمان ربیت بارا آتا بچاتا حوالکم خفگان مکا زما خور دن پا دنیا خودے دا پارا آسمان گردشتا گورا تاج مامدا چن سرنی تپیخی گی کمچارا دخپل قسمتا بطیر نشی کسوک مارغشی پا ہوا منزل کوینا چی پاس دل دبر خویشو دچا خادیو دچا غم رسیدنا آو دل بر خبر مکال کے ناخلی زکور کر پشور شر شام سہر پر یاد کیوں ماں آو دل بر خبر مکال کے ناخلی کنا
جسم جگر پر ہر خوند بہر میں پمخزنا دل بر خبر میں کال کی ناخلی شنڈ خنجر ما مسافر دڑ پسر زخمی کبینا دل بر خبر میں کال کی ناخلی اور بل بر زیر زبر مشک عنبر پوری کبینا دل بر خبر میں کال کی ناخلی یار جادوگر زلپی اجدر بیا پمنتر را خوروینا دل بر خبر پکال کی ناخلی مومن ماشتر شیر مجمر جلبل بشر گزان شنا دوی کویدا مصلحت وخماس خوتن دینو بابوی چی پکار داسی او تندے او چی صادق و ایماندار پامانت وی صاحب دو شریعت وینو دا جنے بہوالا کورتا زوانا دویلا دا خبر اکڑی مسلمانا دغا وقت راہ کارا شیو انسان مشور پسو پی صاحب عیان خیستا گیر سپین دستار سپین لباسو لویم بیلی دا تسبو آیم پلاسو دا ملاو پی جندلو دکاندارو ویل ملا صاحب تبکڑی دا کارو تپیشوا صاحب علم خل بشری تدا خدے او دا رسول پلار خبری تصاحب دا مسلی او دا محرابی خبردار پا احکامنو دا کتابی دا جنے دا ورکشوی دا خاوندا ناشنا دا مسافر دا بی بندا چی خاوندی را پیدا شکم ساتوی اب منتک حاضر آمانتوی بابو ویل چی خبر آشل سازا خدای دا پارا بدا کار کبی وستازا امانت راولی بی سوالا ملاوی بالکل خبر شمد حالا چی ملا پغٹولی دا نصرنا ہم کالی اوزی ورات ور سردنا عقل ہوشی پیوزلی شوراہنو او ترین پاتشو یاہو او یامنہو دا خوہر چاہتا معلوم دا دا وقتا دا شیطان دلا سڑیر لال دو زختا او چی ولیدا پتی دا سرو کالینو ورتزڑائی دا ایمان شخالی دے دشپی ورپسی راغی پا بدنیتو جنے دیر ورت ویالی پمینتو یو سپین گر بالعالم ہم سپید پوشا دویل شور بنکوی کے نخاموشا جنے ویلی کسل زیم اکڑی حلالا مناسب نے مستاقن دی ملالا دی ملا ظالم ہلاو نکڑا رو رہا او پچاڑی اکڑا حلال را شگورا ہار بٹن گڑے کالی سرطا بھی سنا دائی ٹول تنرا جمکل آخونا او خدے دی دا گتی واچا دو زختنو او چی نسرین دکڑا حلال پزڑا سختا نوری کندور لوخ کا پیوزے کی دا جنئی کڑا لخخا پائے ہے کی بیاد پاسی پریوارو لخورا دا سرنگی سخ ظالمو کی سغورنو نن بسو پچا اتبارو کی محمندہ او کپوئی کی دنیا وطی دا دا خوندہ ترخی بم دا تباہی ہوئی او پا منبر ناسی منتقلی نصیحتنا او پا مخبس کی نپا گندوی پسڑ بطور لکا دسکور پشانی وینا پا مقی باغ دس جلو گلو پسڑ دبولو لوی دیران بویتی نزینا تاج محمد وائی دغا حال دے سوک با پچا باندی دا سید بار کبھی نائے
زکه ومدا سات او چې د ګاډي وکوز شوی په باتا زړه کې پوه شو چې جنۍ ګاډي کې لاړه نو زه خو پاتې شوم کارو شو غلط را روان دا غزایا په تلوار شو بې خبر کې چې داخل شو په سرعت در په ټوکړو دستي خلک خبر شو ویل خدایا شوم پیغ په مصیبت دکاندار شلو خبر دو دغه رازه نوم خبر شلو بابو صاحب عزت دستو پی صاحبی وکړو تپوسونه چې معلومي دکاندار تو مالک ویل خاوندې د هغې جنۍ راغلی مونږ راغلي اوس غواړو امانت ملا وی زه افسوس کوم ځوانانو په هغې جنۍ کې ډېرو شیطانت سوګڼ کپه وراغلي مستانه ونو بیګا ما نه یې وغلی دی دولت ګرانو اورېدونکو دا پیتا موږ په ورتیر کلي کې کوو درګۍ کې دا په دې پسې موږ ډېر په تکلیف کې شو او وحید ګل راله نه کوله پټېدو رانه دې پسې موږ 2 ورځې تېرې کړلې لاړو مینګاورې ته مینګاورې نه بېرته رالو په ملکان کې موټر هم د بس سره موږ وجنګولو موږ سره نور یاران دوستان ډېر ناست دي جانس خانه حمید خانه سچ کور کې مونده هغه یې وړي نو او یو زراور پکې نو شرافته چې صوفي دغه خبره کړله خلاصه که خلاصه نو او دغه وخت کې تی چاپېره شګارت تاندار بلا ته وې تاج محمده مخوځي ګرا بیان کا حقیقت نو زنانا چې د دوی سکرات وایه نو او زر په مخې ورله ورکړلو یو کړنګه اکو بکو د شروع کړه شابه وایه نو او لیونی شو جوړې تاس کلي دي بنګ پولیس تاو شو د صوفي صاحب د کوره تالاشي کړه شروع په غدرنګ دوی په غولي چې ورنناواته خلکه سره په وینو یوه خپه د پالنګ خپل نسرین په وینو سره بنو او په مولا باندې به اوس راشي ټټنګ جنۍ لاس ته شپې په ور ولګولې پتنبه جوړه پنجه سره په رنګ یعنې چاپې د لاس پروت په ور باندې ټولې نښې راښکاره شوې څنګ په څنګ تاڼهدار شلو حیران د دغه کاره دې ملا ته یې ویل زوی د پیرنګ په سپین رنګ خو د هندوانو سلمانېږي په جبین لري محراب زړه کې ګړنګ او چې وفا غیرت عزت او اعتبار ورک شو مومن زکا په باقي عمر شو تنګ داسې وایي دغه ځای و یو چمن دی د ملا د مکان مخې ته په خوند
یو پولیس پدی چمن کی ګرځېدلو ناګهان شو دغه لاش ورته څرګند او چې راویښ کجینې حلاله کړي اندامونه یې غوڅ کړي بند په بند او سره او سپین کالي ملاو کور کې ایښي خود راګیر شلو د خپل عمل په ګند نو هر چا ویل چې پتا شلانتونه پولیس بوتله کړه په جیل کې وربند او هلک چې جینۍ ولیدا حلاله ویل چې غوڅ مې شو رسادړ پیوند د نسرین نه پاسه پریوتو بېهوشه وی چې بېله تا به سوي زما ژوند هغې خلکو زر په غېږ کې راوچت کړو ور بیان یې کړلو ډېر نصیحت پند ویل دا مړه شوه ته هم ځان ورپسې وجنې ستا دا کار دی شریعت کې ناپسند اوس دعا ورته کوه خانه قرار شه او چې نشان د شهادت یې شي بلند نور دی لاړې یو تابوتي ورله جوړ کړو حق یې ورکړه ترکانانو نه دوچند بیا یې بنده کړه نسرینه په تابوت کې وپکړو باندې صبر د خاوند او چې نیټه د چا پوره شي زما واورې ورله زهر شي طبیب ورکوي قند کراچۍ ته یې واپس کړي ور بیایي نو په دې ځای اوسو مصري لیکي محمد جنانیا جنانیا تا ته ویم کنه بیا د پندو کوچت کړي چرته روانې تا ته صفت دې شالي وي خار ته روانیم پیښور خار ته خار ته چې ځې نو مال ځان سره له کلي شان کیسټ هم وروړه مړې هلته خو د دنیا دوکانونه دي او بیا دې سیم پکې خرڅېږي ته راته ووایه د چا نه دله راوړم زه چې درته کوم دوکان پته در کومه دې کې د ټولې نسلې ملاوېږي دا پته ده ګلولي کیسټ هاوس کیسه خانه نشاطه کباړي بازار پیښور خار چرته روک نشم د ټیلیفون نمبر یې راله راکړه اوهو ټیلیفون نمبر یې دی 214501 اوس خو به بیخي نیغ ورځمه جبینو د سرو وینو چاپونه او نسرینې دا رنګ سنبال کنو لکه چنار سوبولې تخي جوینا نو چې تابوت کړو تیار د ناس پرورنو او بل
شي جگر نو خاندان د نسرین جان په غم جاړي تا بل جوړ ورځ د محشر نو مور ویل نسرین جان په خیر راغي دون رسیدي کور ته د شوهر نو د خاوند کورن مان دې پزړه یوړو در پسې مې شو تازه در پرهر نو لاس خپل دې د وینو رنګ ورکړې پتا ډېر مینه و د خواخ سره خو ارمان دې پزړه پاتې شو نیمګړی نو او چې د کور د خاوند نکړو په نظر څه خو مونږ ته په نرو شونډو وایه نو او تا ته ورسېد لیک د مقدر دغه څنګه مسلمانو زما لوري او چې ستا په مری کې خود خنجر په پردي وطن کې مړه شوې نسرین جانې ستا په غم مې شو زړګی زیرو زبره ښه شوه دا چې د ارمان زړه پوره شو مبارک شه مبارک دې شه سفر شابه بچا یک شا خلق ټول وده دي یاران دوستان ګر چاپېره ټول وده نو شهادت دی مبارک شاده ګل لختي نو نسنینی پکور جوړو شور شروع نور دا کپن دپن کړ سامیانو د دنیا دغه ساعت ته مازی ګروي په دنیا چې څوک نیازي کې بے وقوف دي خوشي ګټي خي جوي سر ته د غروي اوس په جیل کې د مولا خبر راغلا چې په جیل کې و دې پروت د پی خبره سیټ په د پسړي زور لګولو نو حکومت کړو په چوکور کړای چې یو هفته دې مینځ کې تیرې دلای شمولا سوی پانسۍ ته برابر پافته کې دننه پرې پانسي کو د نسرین د خاندان یخش ټټر زیاد د مرګ به څوک سوچا سره وکي په پانسۍ ترېنه وغورځاو سره دغه حال دغه انصاف دی ورته ګورای هر سړی دې په ګریوان هوکه نظر دولت خوږ دی ولې دومره خوږ نه دی چې ملا پسې خپې اوښکې د څادر نن انصاف که د قاضي په لاس کې ورکي
د پردي اسنه بخپل خګنی خرای او چې می پیجنې نو قدر می هغه کړی پیجنې گوهر پروش لالو گوهر فلاحور کستان گلنا تپوسو کای او چې پورا دی پکیساو شی باور وای زومر غلې تماشیلا مالی دلی واقعا دا پبارو د مرزا اسکندر په وخت کې داسې شوي او چې صدر پاکستان صاحب لښکر دا یو کمتیایم کال میاشت لسمای او چې مې نوټ کو د غمونو لوی دفتر او چې قصو ته هلالونه وایه خلکای تاج محمد مومن بخودوی سمندر یا قربان اچھا بزړه دې رکتو دې او غم دې جانا تری سینا ډال کړي وی نوې مرګي مرا زلا ځوانې کزول می ویني او دا د یار دغه مېما ما ته به دومره ګناه نه وي زمونږه په منځ کې که انصاف وشو میونه جانان د مور او پلار ګران دی ځکه مې اوښکې د نیاز بینو سترګو ځینه په خوله به جنګ در سره وکم د بڼو لاندې به مینت درته کومه په خوله دې غږ راته ونکو د سترګو کونج کې دې باڼه او رپاونه تا چې سفر د بل وطن کوز دې د صبر په کفن کې دفن کړمه وطن زمانه پاتې کېږي لکه مرغۍ په ډکو شپې ورته کومه وطن د زیړو ګلو باغ دی بېلتون ظالم مې پکې شپې ته نه پرېږدي نه بیلتانه اوس هم غمیرې کړم خوښه د باد د چې په هر لور مې وړینه بیلتانه اوس هم غمیرې کم بلغمه ځان را پسې تمبل غږوینه د جانان مینه اخیستان دی شقه او مفرور کړم پکې عمر تېرومه ګران اورېدونکو کیسټ په ختمېدو دی او قصه هم ختمه شوله دا باقي مصري دي وحید ګلې په خپله طبع وایي چې دا زما په خپله طبع دا څو مصرې کوم تاو د هجران چې پکې نه وي که نه وي نو او کنه دا خبره ده عاشقې مه ګڼه هېڅکله روږدې شي نه وي زارېږمه د جانان مینه راته نشته هسې پاگل د ځانه سله جوړومه ربا په خدای ګو غمازګري را یادوي اشنا د لرې هېوادونه ربا پلشترنګ ورکه استاده د ګوټې ګوټله جینکۍ راغلي دینه په دیوال نیمه راښکاره شوه په نیمو بدن مې خوشحالي په نیمو غمونه اوربلې بیا ببر ببر کو مطلب نور نه دی خو ما خفه کوینه ګودر نه غواړې اوسنې راله لکه بلبله چې باران وهلي وینه زلفې په ځمکه ترې راښکې شي لکه خشا کې طلاقیان راغوستې دینه مخې له غوړې سړې رانه کشره ویشتل کړي مشره غشي ورکوینه د سر پوستکی مې پرې اوسو غم د جانان پیره شي کې پنډوکې شنه په بلې غلې غلې راشه د سوار لسم غړګي د لاندې ناسته یمه په اور دې اوسمه دلدار استانه کناره عمر خوند راکوینه
جانان ستا د زړه د پاره پناه قرار له تیرو م تکلیفونه زړګی مې ډېر دی ناقراره بورا ګلزار عمر شدي زر کلونه پاکې دې ناست دی په سپینه خوله دې راته خندا و چې د غمجن زړګي مې لر شي ارمانونه زه د داغلو پکې نشته او نامردي حوصله د هغه وي داغلي زړونه نو په زړه مې ډېر داغونه کېده او چې په زړګي دې پاتې نشي ارمانونه د رغېدو تر ژوندنې ما د زړه په سر کې ډېر ژور زخم لرمه د رغېدو تر ژوندنې ما اوس زخمي شوی د نږدې میدانه یمه د رغېدو تر ژوندنې ما په پر هرونو مې ارمال کې دوړوینه د جانان زنه بنګلادیش ته ډېر عاشقان پې